پر نیوزیلینڈ کے اطراح گھر حملے پر غمگین ان پاکستان کے قومی جھنڈا نمکخو تیرہ ورس دوپہرن چار وزیر شاہ محمود قریشی لخوا قومی جھنڈے نمکخو کول اعلان کرے شوے ہو مونگ ٹول یو یو د دے سانح غم زمونگ د ٹولو مشترک دے زمونگ زڑنا و احساسات د کرائسٹ چرچ متاثرینا متاثرہ خاندان انسر دے د نیوزیلینڈ وزیر اعظم لخوا د کرائسٹ چرچ جماعتونو حملے پاڑ تازیتی کتاب کے تاثرات قلم بند نیوزی لینڈ کے پر مسلمانان طرح گھر حملہ او آئی سی لخوا دوپہرن چارو وزیرانو ہنگامی غنڈا پر دویشتم مارچ طلب د غنڈے میزبانی تورکی کوی تو غنڈے کے بعد اسلام و فوجیا جوہات و دہاغی د نتیجو جائزہ خستے شی د او آئی سی لخوا اعلامیہ جاری نیوزی لینڈ کے پر جماعتنوں دشو حملوں خلاف چار صدی باچا خان یونیورسٹی کے احتجاجی مظاہرہ نیوزی لینڈ کے مسلمانوں کا قتل عام غندنا نتراہ گرے خلاف نعرہ بازی پر معصوم و منز گزارو حملہ کول لویا اتراہ گری دا قاتل تر سخت سزا ورکڑیشی نموظاہر چیانو نڑیوال بشری حکومتوں تنظیموں نا اختنا ضلع مومن کے رسکلنوں معشمانوں استاذانوں نیوزی لینڈ کے پرجماعتوں اطراح گرو حملوں خلاف احتجاج دا حملوں خلاف نعرہ بازی متحدہ کامونا او آئی سی نیوزی لینڈ کے پرجماعتوں دا حملے پیخی نوٹس واخلی اور مختلف ملکوں کی مسلمانان اطراح گرے اخکار دی مسلمانان ترے تحفظ کی نکڑے شی دا مظاہر چیانو وینا بی ایس ایل سلورم ایڈیشن کے کوئٹہ گلیڈیٹرز لخوا کامیابی وزیر اعظم عمران خان لخوا کوئٹہ گلیڈیٹرز سے مبارکی پی سی بی او سیکورٹی فورسز لخوا پی ایس ایل کامیاب قبول استائنا دا وزیر اعظم عمران خان ٹویٹ دا پاکستان سپر لیگ آئندہ ایڈیشن کے بام ایران شاہ خیبر اور مظفر آباد کے ہم میچوں نے لوبو پاکستان کے امن و کرکٹ واپس راغلے کمچر خوشالی وردا دا ڈی جی آئی ایس پی آر نیشنل کرکٹ اسٹیڈیم کراچی کے وینا دا سندھ وزیر اعلی مراد علی شاہ پر کامیاب پی ایس ایل فائنل دا قانون نافذ کون کو ٹولو ادارو سخت محنت ستائنا اختتامی دستور تاہم وینا وزیر اعلی مراد علی شاہ وائی پر تاریخ کی پڑھوں بھی زل دا میگا ایونٹ دمرٹ میں چنا کراچی کی اولو بولی شو نڑے تر پاکستان نا دا امن پیغام تلے دیر زر با پاکستان کے نیشنل سٹیڈیم کراچی دا نینیوال کرکٹ میچوں میزبانی ہم کوی پاکستان کے نڑیوال کرکٹ یو زل بیارا غلیدا دا ٹول کام گٹ را سپر لیگ نا دا کراچی پلکونو بگڑی براہ راست خوندون آخستی راتلون کی کال کے بعد ٹول ملک کے سپر لیگ میں چنا لوبا ولیشی دا پی سی بی چیئرمین احسان مانی اختتامی دستوری تولا بحرین چارو وزیر شاہ محمود قریشی دے چین پدر وزنی دورہ بیجنگ تے رسی دلے دے چین سرکار بیجنگ کے دے پاکستان اور چین ترمنزا دے خارج وزیرانو پکش دفاع چارو پاڑا مذاکرات کولیشی دے پاک چین اقتصادی راہدارے سی پیک پا موضوع ہم دے نظر تباد لکی گی ڈاکٹر فیصل ٹویٹ پاتیشتم مارچ پارلیمانی لیڈرانو مشاورتی اجلاس دا شاہ محمود قریشی لخوا پارلیمنٹ کے طلب دا بیرن چارو وزیر لخوا پارلیمانی مشران تخت دا افاقی کابینی اجلاس سبا دا وزیر اعظم عمران خان پا مشرے کی اسلام آباد کے رابل لے پا دیش نکاتی ایجنڈا با غور کولیشی ونڈا کی دا ایف بی آر اصلاحاتو موجبیز پلان کامی زرعی ایمرجنسی پروگرام کے پیش رفت پاڑا غور دا مختلف ایئر لائنز و انرجی چارٹر لائنزز منصوری او توسیع دا ایجنڈے برخا د
قبایلو ترکی لپاره پر اعظم یو حکومت قبایل سیمو کې سالانه سل ارب روپۍ خرچ کولو منصوبه لري. د قبایلو پرمختګ لپاره لس کلن ترقیاتي پروګرام په اړه مشاورت شروع کوو. د وزیر اعظم عمران خان ټویټ پیغام معلومیږي چې ملک کې هیڅ قسم جمهوریت نشته. د جمهوریت په نوم امریت مسلط کړی شوی، څوک هم گرفتار کړی بیا به کتلی شي. حکومت په دغه پالیسۍ روان دي. نوم دې واخیستی شي چې چای نارو غوښتې ده. د پاکستان پیپلز پارټۍ سینیئر غړی سید خورشید شاه میډیا سره خبرې. اینڈ گرین پاکستان مہم د وزیراعظم انقلابی ویژن دے د پنجاب ټول طبقات دے د دې مہم کامیابی کی کردار تر سره کړی. پنجاب کی 1,02,000 ایکڑ ځمکه د قبضه مافیا نه خلاص کړی شوی، د کوم چې 1,13,000 روپۍ قیمت دی. د پنجاب وزیر اعلی عثمان بوزدار وینا. تحریک انصاف مرکزی حکومت 30 ارب روپئے د سی پیک منصوبے رقم د قومی اسمبلی ممبران تا جاری کرے. قومی اسمبلی غڑے محسن شاہ نواز رانجا لخوا عدالت کی درخواست جمع. پارلیمانی معاملات عدالت تراوڑل د پارلیمان ودلی دوڑ لٹک ندی. پارلیمانی امور پارلیمنٹ کے حل کول پکار دی چر پارلیمنٹ بلادستی یقینی بھی. اسلام آباد ہائی کورٹ چیف جسٹس اطہر مین اللہ ریمارکس. دا مدن نزیات اساسی دالیم خان په جوډیشل ریمانډ کې 14 ورځو توسیع ریفرنس به کله فائنل کولی شي. عدالت لخوا د نئے پراسیکیوټر نه استفسار. ریفرنس په آخري مرحله کې دی، ډیر ژر به فائنل کړی شي. د نئے پراسیکیوټر جواب عبدالعلیم خان په 2 اپریل احتساب عدالت بیا طلب. سانحہ ماڈل ٹاؤن کیس شہباز شریف جے آئی ٹی تا پیش. شہباز شریف بعد جے آئی ٹی تما سانحہ ماڈل ٹاؤن کیس پاڑا تحقیقاتی کمیٹی کے خپل بیان ریکارڈ کوی. د نواز شریف نہ بہم جے آئی ٹی جیل کے دا ماڈل ٹاؤن کیس پاڑا تفتیش کوی. لاہور کې د پتنگ بازو د پولیس ترمنځ تاوتریخوالی. د پولیس لخوا شپږ نوي پتنگ باز گرفتار. د پتنگ کیمیکل تارونو کې یو شمېر خلک جوبل شوي په کوم چې بندیز دی. د پولیس چارواکو وینا. پېښور های کورټ مخه کې ډزې، 2 کسان مړه. ډزې کوونکي د پولیس لخوا په موقع گرفتار، حوالت کې بند. تفتیش شروع. شمالی وزیرستان صدر مقام میران شاہ کے تاجر رولی دخل مطالبو پاک کے احتجاجی مظاہرہ. بنو میران شاہ مین روڈ دہر قسم ٹرافک لپارہ تریوی گھنٹے بند. ضرب از آپریشن کے دا تاجر رولی سامانون تا دا خطی نقصان ازالا دے اکڑیشی. دا مظاہر شانو وینا. تیرہ ورځ د لینڈ مائن ښکار شوې نهه کلنې ماشومې سائرہ بیبی د مړینې خلاف د ولس احتجاج مظاهره. د کوټکۍ په مقام ټانګنا مکین ته غځېدلې سړک د هر قسمه ټرافک لپاره بند. د دوی بچی اکثره د لینڈ مائن ښکار کیږي. حکومت نه د بیا د مطالبو باوجود هم د دوی په سیمه کې د لینڈ مائنز د پاکولو لپاره اقدامات نشنه دي شوي. د لینڈ مائن صفایي کې دې تیزی راوستی شي. د مظاهرچیانو غوښتنه. په پاک افغان بارډر د مازورو وګړو او بیمارانو په تګ راتګ کې به ځنډ نشي برداشت کولی. پاک افغان بارډر باندې دې د رشوت او نورو ته د تکلیف ورکولو خلاف اعلی چارواکي نوټس واخلي. ګینی بل صورت کې به دوی درنه ورکوي. وزیر ګرین جرګې په پاک افغان بارډر افغان چارواکو ته وینا. د کامی هیرو محمد محمود عالم نن شپږشتمه برزی ایم ایم عالم کالنو لسوا 15 شپېتم کې د پاکستان او بھارت جنگ دوران په 3 مختلفو محاذونو د بھارتی جنگی الوتکې مقابله کړې وه. ایم ایم عالم کالنو لسوا 15 شم کې زیږېدلی و او کال 2013 کې د دې فانی دنیا نه رخصت شوی.
او زمبابوے او موزمبیکی تباکون سمندری ادائی طوفان نتیجہ کے سل کسان مڑو یوش میں جبل پر زرگون خلق دکورون نا بے زائر شوی پولونا او سڑکون تا سخت زیان رسے دلے دا معمول جوان سخت متاثرہ دا غیر ملکی میڈیا بنا